الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د مؤمن بنده د دیندار مسلمان خویونا او صفات داغی بیان روانو د الله په توفیق سره، چې هغه کوم خویونه دي د مسلمان چې هغه قرآن او حدیث کې راغلي، د دې لپاره چې دغه خویونه په ځان کې راولو او موږ هم په دغه اوچتو مؤمنانو کې او په دغه دینداره خلکو کې شمار شو. پای کې یو صفت یو خوی بیان شوی و چې د دې نیکانو بندگانو ایمان ډیر مضبوطي، نو خبره بیا د غیبو په باره کې شوی وه چې د دوی مضبوط ایمان په غیبو باندې، او چې د الله او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طرف نه دوی ته څه خبر هم راورسي، نو دا چون چرا والنی او دوی د هغې په مقابله کې تاویل ماویل نه کوي، بلکې هغې ته غاړه ایږدي. دا د مؤمن شان دی چې د قرآن او حدیث ته غاړه ایږدي. دی پکې دې ته نه ګوري چې دا خبره د معاشرې خلاف ته، د قوم خلاف ته، د عقل خلاف ته، د مذهب خلاف ته، د مولا خلاف ته. مقصد دا غی چې قرآن او حدیث باندې عمل وشي. دویم صفت د الله په نیکانو بندگانو کې هغه دا دی چې کوم قرآن او حدیث کې ذکر شوی دی هغه دا چې دوی کې اخلاص یي، د دوی نیت چې دی هغه خالص د الله د پاره، یعنی کم عبادت چې کوي د الف نه د یا پورې چې څومره دي، نو هغه عبادتو کې د دوی اخلاص پروت وي، خالص د الله د رضا کولو دپاره یې کوي، بل څه مقصد د دې نیکانو بندگانو نه وي. قرآن کې ډیر آیتونه دې باره کې راغلي دي، بلکې که زه داسې ووایم نو دا به مناسب وي چې دا د پیغمبرانو د دعوت مضمون هم دقه دی چې عبادت او نیت ته خالص د الله لپاره ساتي. څومره پیغمبران چې راغلي دي نو د هغه ټولو دقه دعوتو او دا د هغوی د دعوت مضمون او موضوع وه چې په ځان کې اخلاص پیدا کوي، یعنی څه چې کوئ هر قسم عبادت چې کوئ دا خالص د الله لپاره کوئ او د هغه د راضي کولو لپاره یې کوئ، نو دا به په اوچت مؤمن کې دا صفت موجود دی. او دا هغه وخته پورې د مؤمن نشي جوړېدی چې څو پورې د ده بندګي خالص د الله دپاره نه. الله په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده چې دا امر ټولو ته شوی دی، یوازې دې امت ته نه دی شوی چې دوی کې د اخلاص وي. دا خبره الله یهودو ته هم کړې ده، نصاراو ته هم کړې وه، نورو امتونو ته هم کړې وه. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. الله وی دی ټول امر شیو چې دوی دی بندگی کوي د الله دیسی چې داغه د پاره د دین او دینداری خالص وګرځي. دا به د مؤمن شان، بلکې هم دک امر پیغمبرانو تم دی. الله خپل پیغمبر ته وی قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. اے پیغمبر اوه دې خلکو ته چې ما ته الله امر کړی دی چې زه به خالص د الله بندگی کوم، زما نیت به خالص د الله لپاره. همدغه صورت کې صورت الزمر کې الله وایي بل ځکې قل الله أعبد مخلصا له ديني. اوه دې خلکو ته چې زه ګوره خالص د الله بندگی کومه، د عبادت ما دغه دپاره خالص کړي دي.
دا به د مؤمن شعاري چې زما بندگی ټول د الله د پاره ده، د الله د راضي کولو د پاره ده. ځکه الله پیغمبر ته وایي چې د خلکو ته اعلان وکا، قل اوایه د خلکو ته ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. اوایه د خلکو ته چې زما مونځ، زما قرباني، زما ژوند او زما مرګ هغه ټول د رب العالمین دپاره دی، په دې کې د هغه سره څوک شریک نشتی. نو د مؤمن په هر کار کې به اخلاص وي، د ده نیت به خالص وي د الله دپاره، او چې څه نیت ته وکړو هغه تاته میلاویږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم حدیثونو کې دا خبره بیان کړې دي، باب کې ډېر حدیثونه دي، خو یو مشهور به تي ذکر کو چې هغه په صحیح بخاري صحیح مسلم کې د عمر بن خطاب رضی الله عنه روایت دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی انما الاعمال بالنیات، دا اعمال دار و مدار هغه په نیتونو باندې دي. و انما لكل امرئ ما نوى، او هر انسان ته به هغه څه میلاویږي چې د څه نیت یې کړی. فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله، که چا هجرت کړی د الله دپاره، د الله د پیغمبر دپاره، او الله او د الله پیغمبر طرف ته هجرت کړی، د ده هجرت وشو د الله طرف ته او د الله پیغمبر طرف ته. ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او امرأة يتزوجها يا ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه، او که چا چرته هجرت کړی د دنیا د ګټلو دپاره یا د یو زنانه سره د نکاح کولو دپاره، نو بس هجرت وشو هغه څه ته چې د څه دپاره یې کړی دی. معنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرې دا ده چې په عمل باندې دي څه وغوښتل الله تعالی هغه درکوي. که څوک یو عمل کوي دې دپاره، لکه اوس یو سړی دی مونځ کوي دې دپاره چې الله ترې راضي شي، الله به ترې راضي شي. یو سړی کوي مونځ دې دپاره چې خلک یې صفت وکړي، خلک به صفت وکړي او تباه به شي دنیا او آخرت. او ځکه دا حدیث کې راځي چې څوک دې دپاره نیک عمل کوي چې خلک د ده صفتو کې او دا خلک واوري، الله به د وشرمی په آخرت کې، د ده د ذلت او د ده د رسوایی به واوري هغه ټولو مخلوقاتو ته، ځکه د غوښتلو هم ده. او څوک چې ځان خو غواړي په نیکو اعمالو سره ریاکاري کوي، رب العالمین به هم په آخرت کې ټولو ته وښیي چې هغه ذلیل هغه دا دی. څه چې ته غواړې هغه تاته میلاویږي، اخوا بل څه نشتی. نو مؤمن کی به اخلاص، اخلاص یعنی بعض علماء تعریف کړی دی، ډیر آسان تعریف ته وی ترک الریاء فی الطاعات، په عبادتو کې د ریاکاری نه ځان ساتل، چې د بندگی خالص د الله لپاره. او تاسو ته معلومه ده سو سو پیری بن شي چې عبادت ته قبلېدو لپاره سو شرطونه دي، دعا کم کم، اخلاص او د پیغمبر تابعداري. چې دې کې یو هم نه ستا عمل الله نه قبلوي، که ته یو لاک پیری د عمل وکړې که نه، الله یې نه قبلوي. چې څو پورې دي کې دوه شرطونه نه وي، عمل خالص د الله دپاره، دویم د پیغمبر په طریقه باندې. بعضو علماو ډېر ناشنا تعریف کړی دی، ډېر ناشنا زړه ته کوزیږي، وایي اخلاص څه ته وایي؟ تفریغ القلب لله، دا زړه فارغه کول د هر څه نه، او چې صرف په دې کې د الله سره محبت وي، په دې کې دینداري، په دې کې د دین سره محبت وي، یعنی زړه کې هر څه چې څه دي هغه تویشتي دي، د زړه کې د ده صرف د دین سره تعلق، د الله سره تعلق، د الله سره محبت، دا زړه ډک دی د الله سره د محبت نه، دې ته وایي اخلاص. عبادت چې کوي اراده ده ده چې صرف یو الله پر راضي کوم، ده صرف یو خاص عبادت نه دی. څومره عبادت چې دي، لکه کاغه وینا ده، کاغه عمل ده، او کاغه احوال دي، هر څه چې دي په دې ټولو کې دی خالص د الله رضا لټي، اگر که خلک ته ناراضه شي. ده د مؤمن شان ده، دې ګوره دې ته نه ګوري چې خلک بس وي، ده ټکی چې څوک وي کنه چې خلک بس وي، ده کې د اوچتو مؤمنانو ده خوی نشتی. اخوی داده چې اوچت مؤمنان رضا د الله لټي اگر که خلک ته ناراضه شي، او دې الله نه ناراضه کوي اگر که خلک ته باغی راضي کیږي.
لکه یو سړی دی کور کې شرعي پرده هغه نافذه کړې ده، په دې ترې تره زامن هم خفه کېږي، په دې ترې ورونه هم خفه کېږي، په دې کاکا ماما هم خفه کېږي. د دې سره پروا نه چې څوک خفه کېږي څوک خوشحالېږي، د مقصد دی چې الله خوشحاله شي. او بعض هغه دي چې هغوی دې ته ګوري چې خلک په څه خوشحالېږي، بس چې خلک خوشحالېږي عقل کوه اگر که وریاذو بالله الله پرې ناراضه شي وایي دغې سره بیا ووره کږو، خو فی الحال د انسانان راضي کول غواړي. او دا راته زه وایم دا خو د دینداري او د بېدینۍ خبره ده. عامه قاعده یاده کا که هغه د دین مسلې او که هغه دنیاوي، څوک چې دا وایي چې زه کوشش کوم چې خلک ټول راضي کړم دا لیونی دی. د هغې دوه وجې دي، یوه کیدې نه شي چې ټول خلک دې تا نه راضي شي، ځکه چې ته بنده د الله یې، ته په هر ځای کې د خلکو رضا نشي کولی. خلک خو ډېر څه غواړي، ته اوس څنګه وایي چې ټول خلک راضي کوم؟ عجیبه خبره ده، زه ټول خلک راضي کوم. دا کیدې نه شي چې ټول مخلوق دې تا سره په دې راضي شي چې ته د الله بندګي کوه. دا ستا سره چې راستا دا ښځه کېدای شي دم تا سره په د دینداری په بعضو کارونو باندې راضي نه وي، ته خو له نور خلک پرېږده، کېدای شي دا درسره هم راضي نه وي. دا بچي ورې نشي داسې خلک چې قرآن او حدیث باندې د عمل کولو د لاسه ته مور پلار خفه دي؟ نشتي. بچي ترې خفه دي، وروڼه ترې خفه دي. زموږ خواله خو مسلې راځي، موږ ته خو پته ده د کور نه یې وشړي، تعلقات ورسره پرېږدي. ولې؟ ځکه چې قرآن او حدیث باندې عمل کوي. نو ته څنګه وایي چې ټول خلک راضي کوم؟ دا کېدای نه شي چې ته ټول خلک راضي کړي. دویمه، د دې انسانانو فطرت داسې دی چې دا ټول تانه نه راضي کېږي. که دنیاوي کارونه هم روانوي، دیني سیر ته کوي چېرې دنیاوي کارونه کې ټول راضي کوم، دم دې سړي ته زه لیونی وایم. داسې وایه، وایه زه اول کوشش دا کوم د الله د راضي کولو، بیا به کوشش کوم د خلکو د راضي کولو د شریعت په حدودو کې دننه. که څوک راضي شو ډېره ښه ده، که څوک راضي نه شو هم ډېره ښه ده. موږ دې دپاره دنیا کې نه یو ناسې موږ به دا خلک راضي کوو، دا خلک نه راضي کېږي. د دې انسانانو ډېر ناشنا مزاج دی. دا که خوښې شوې که نه، که خوښې شوې هغه اسمان ته به دې اوچت کړي. همدقه سړی که معمولي خبره ده پکې ولیده، یا یو خبره ناروام نه ده خو د ده خوښه نه ده، دا که اسمان نه به دې واپس راغذر کړي، د ملا نه تیر به دله مات کړي. کوشش کوو چې عرش ولا راضي کړي، پرېږده دا مخلوق. او حدیث کې راځي چې څوک کوشش کوي چې الله راضي کړي، الله به تم راضي شي او دا خلک به تم په آخره کې راضي شي، ځکه چې دا زړونه دا د دې خلکو د الله په لاس کې دي. نو د مؤمن بنده مقصد صحیح الله راضي کول، ځکه په ده کې اخلاص وي. د صفتونه مې پتونه نه خوښوي، د شهرت نه خوښوي، د دنیا نه غواړي، په دینداری باندې دی دا نه وایي چې څوک زما باسو کې، د دینداری صرف او صرف دې دپاره کوي چې الله ته راضي شي. الله د مؤمنانو بندګانو دا صفت ذکر کړی په سورة الانسان یا سورة الدهر کې. الله وایي دوی په خلکو خوراک کوي، یعنی غریب لم خوراک ورکوي، فقیر لم ورکوي، یتیم لم ورکوي، کونډې لی ورکوي، مسکین لی ورکوي، قیدیانو لی ورکوي. دا د دې نیکانو بندګانو صفت دی. نو بیا وایي څه ورته؟ انما نطعمکم لوجه الله لا نريد منکم جزاء ولا شکورا. من ګوره دا خوراک تاسو له الله د رضا دپاره درکوو، موږ تاسو نه ګوره څه بدله او شکریه نه غواړو. ځکه دلته علماو دا خبره هم لیکلې ده چې دا چا سره ښه وکړي نو دا ورته هم ووایه چې ما ته به دعاګانې کوي. که دې تا ته دعا وکړي او که ونه کړي، ستا دا معامله اصل کې د چا سره ده؟ بس الله سره ده. که او ولې ډېر خلک داسې شتي چې خلکو سره ښه کړي ده، هغوی ورته دعا نه ده کړې؟ که نه نشتي. چې تا ته دا سړی دعا ونه کړي، تا چې چا سره ښه وکړو نو ستا دا ښه یعنی قبول نه شو؟ قبلېده نه قبلېده، دا خو د الله په لاس کې دي. دې دعا کوي او که نه کوي.
ایمان دا دا کته چت دا تو ویم چې ماته دعا وک دې سره عمل بربادی گینو کو ګور دا درجه د اخلاص ته دمر اعلی ترین اخلاصی بودی مؤمنانو کې بلی اوچتو کې چې دی ور چاته دام نه وی چې جی ماته دعاګانې بډیرې کې خدی وکړو دلی د الله سره معامله وا کدستا د پر دعا وغخته دل بل الله اجر ورکی دا د خسړی توب دی کې و نه غخته دعا ستا د پر هم پرما پروا مکوا ځکه چې کوم رب د پاره چې ریسه کوله هغه هر سری دی هر سری نوٹ کړي الله د مؤمن بنده دا صفت بل ځکه ذکر کړي الذي يؤتي ماله يتزكى مؤمن بنده هغه دی چې د مال ورکی د الله په لار کې ولي ورکی سبي غواړي وما لأحد عنده من نعمة تجزى الله أكبر الله إذا مؤمن ده نيك بنده ده چه مال لگي كنا ده گوره دي ده پارا نلگي چه سوك ولا ده دي بدلو ورکي ني دي ده پارا لگي چه رچا پي احسان ده ذكر وصر صرف خكي آغا چا سر خنكي چه چا پي احسان نده کرنا ده كي ده قسي نشتي نو بیا خیر دے دا مال لگئی ولی اللہ وی الا ابتغاء وجه ربه الاعلا دے دا طول کارون دے دا پارا کئی چا اگا اچت رب اگا عظیم رب ترازیش الا ابتغاء وجه ربه الاعلا نتیجہ ولسوف يرضا او اگر رب بردیس بندن رازی شید اللہ ویلی خبر مختصر دا چی نیت خالص ساتل دا دا عبادت زرد زرد یا رکت دور رکات مونس کے کنا او دا ما سلطن دا منزن بعد ودری گی او دا سحر ازان پوری تو ولاری او دا دور رکات بکیو کی او پا که جراغانی تلاوتونا اذکار دعاگانی چه دا سومه یدی دا غبه که او دا خالیست اللہ دا پارنی کنستا دا عمل صفر دے برباد دے ذکر خالیست نیت دا دا عبادت مغز دا عبادت زر دے ام پا دی نیت سر عمل غٹی گی اوڑکے عمل سشی غٹ شی لکه امام ابن المبارک رحمه اللہ مشعور وینا دا دا دیر ناشنا وینا کردی دا وی کل معمولی عمل دا نیت تلاسا غٹ شی او کل غٹ عمل دا نیت تلاسا اڑکی شی لکه زبر دا امام ابن المبارک رحمه اللہ پا دی خبر مثالو نظر کم اغا زنانا اغا حدیث کی چی واکر اغلی دا بنی اسرائیلو کی واو زناکار خزاو او اغی اسپے ولی دا اغا سپے تگیشے و دوم رجی جب بارت راوتی و دا خوری سٹلی او دا شگی سٹلی نو آگی او برا واقستی دا کوئی نیرویستی واقلی ورکلی رب العالمین دا کی دلاس آغا زنانا او بخلا دا عمل گھٹتے کبڑی کیا جا دیکی غسنیشتی او با دا کوئی نیرو باسا سپیلا ورک واقی دا عمل دا اللہ دا رضا دا پارا کڑا دلیل پا دیدائی چا اللہ رضا دا پارا وزکی چا اللہ چا قبول کو آغا معمولی عبادت دا غنیت تلاس دم رگٹ شو چی آغا زنان پیو بخلے شو بل مثال پیوالا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی جنت میں ولی دو یا جنت تتلیو ما خوب کی یا دا میراج پشپا نیو سڑے پا جنت کی گرزی دو را گرزی دو دا دی دلاس جنت تراغلیو چی پلار باندی دیو ونی یو خاخ یو سانگا اگر او گدشی و خلکو لی تکلیب ورکو داغ سانگا پریکڑا کی دلس اللہ جنت تبود دوست گران عمل دی اس بکی نیشتی خوولی دا عمل دوم را قیمتی شو اخلاص بکی ہو کل غٹ عمل اگر سی شی اڑکیش اڑکیش مطلب برباد شو دا عمل دلاسا یو سڑے دے دا غرغر دیگونے باندی کڑی دی لکہ دا کمرو امرا او دا
خوراک او سکا کو د خلک راځي او زی او راځي او یو بل کاو مال لګي ولې لکه وی چې را خلک صفاتو کې کنه وایم چې پلانې ښه سړی دی دا دومره غټ عمل د دې نیت تلاشه د ماشي د وزر امرم پاتې نه شو نو نیت معمولی مه ګڼه نیت ستا معمولی عمل غټی او ستا غټ عمل هغه وړوکی کولی شي او کله دومره وړوکی کی چې بالکل برباد شي. قرآن کې الله وی الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الله دا ژوند او دا مرګ پیدا کړی دی دپاره چې په تاسو امتحان دی راښکاره کوي په تاسو کې هغه څوک چې څوک ښایسته عمل کوي دی نه دي ویلي چې څوک ډېر عمل کوي. ليبلوكم أيكم أكثر عملا أكثر یې نه دی ویلي أحسن عملا. امام فضيل بن عياض رحمه الله وی وی أحسن عمل څه ته وی أخلص او أصوب سی او اخلاص والا. چاہتی تب اسی کوئی فضیل سب دی شرح راتو کدا اخلاص و اصواب سنگا اگو تیوی عمل چی خالیسی او ثواب نی ثواب پر بھی کنی سی تاوی او ثواب مطلب دلتا یعنی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بطریقہ نی دا عمل نقبلی اگر کسی دے خالیس تا اللہ دا پارا جا او که عمل برابری د پیغمبر په طریقې ولم یکن خالصا خو اخلاص پکې نه نو د عمل نه قبلیږي. اله به قبول شي چې دا عمل خالص ومي او ثواب ومي. ثواب هایو ثواب دی اثاب باندې دا په صاد باندې ثواب او چونکې دا عجم ثا هم سین په شان ویني ثواب ثواب دا یو شان جدا دی. عمل اله قبلیږي وایي چې کله دا خالصي او دا د پیغمبر په طریقې وغب اخبلوي والصواب أن يكون على السنة. صواب أغا عمل لي أغا عمل أصواب دي چه أغا ده پیغمبر بطريقي نو پا عملونو كي إخلاص. أغا مشهور حدیث تا استمالوم دي چه جهنم وور با الله پا دري قسم خلقو بانده گرمي دي ديري حدیث تا دا ابو هريرة رضي الله عنه روایت تا و پا صحيح مسلم کی تي اگر دری قسم خلق سوک تھی عالم شہید شہید یہ اندھا اللہ پدر کی مڑ شوے دا اللہ پدر کی مال لگا ان کے دیر پاوریدو کی دیر عجیب وقت کہہ رہی گو رہا چینی جہنم تاولنی دری کسان چی بزی اگر عالم یا یہ روایت کی رازی قاری دا قرآن او دویم مال لگا ان کے دریم دا کافرانو پا مقابلہ کی چی مڑ شوے دیر عجیب لگی. و اگر حدیث کی دیسی دی چی دا عالم و دا قاری برا وستیشی اللہ باوتو اسی دی کڑیو و یا اللہ ستا دین میز دکڑا و خلکو تمیخو ستا در ازاد پارا تلاوت میکو قرآن میز دکڑا و تلاوتو نبی میکو خلکو تمیخو ستا در ازاد پارا اللہ و توی کذب تا دروغ دیوی دروغ جنا تا خو علم دید پارا کڑا و خود خلکو تا دید پارا چی لیو قال هو عالم چی خلکو چی پلانیٹ دید تکڑا عالم دی لیو قال هو قاری چی خلکو دا پلانیٹ دید تکڑا قاری دی وقد قیل و خلکو دا تویلی مخلکو برا تمولی سے بوئی شیخ سے بوئی مبتی سے بوئی قاری سے بیدتے بی سا خدا مقصد واقع دی حاصل کڑا دی ملائکو تب اللہ و جہنم تا ورغزار کی دماغ چی مرشوی دی دا کافران پا مقابلہ کی اللہ برتی سے لکڑے ہوئی اللہ استاد دین دا پار لی گیاو ما دمر لی گیاو ما چا آخر بکی مر شو اللہ تی کذب تا دروگ دی ہوئی تا خودی دا پار جنگونا کول چی خلق ہوئی چی دا بادر انسان دے تا خلقو تا خواہ وقت قیل ہوئی لیشیو اللہ و ملائکو تاوی جہنم تے ورغزار کی درے ماغ سڑے چی مالی لگو لے اللہ برتی سے لکڑے ہوئی اللہ استاد رازی کول دا پار میں شپا ور استاد دین پلارو کے مال لگو اللہ تی کذب تا دروگ دی ہوئی دروغ دیوئے تا خودی دا پارا مال لگو لیو قال ہوا سخی چیوئے لیشی دا در سخی سڑے دے اوئے لیشیو جیسے خلقو بوئے پلانے در سخی سڑے دے اللہ و ملائکو توی جہنم تے ورگزار کی دا دے دیر حدیث تے عمل خالص تا اللہ دا پارا ساتھ بندگان پر دوا ما بلو ستا اس تا خبر اکڑا چی باز خبری رازون ساتھی دا چا سرا دا اللہ سرا.
او زك امام ابن رجب الحنبلي رحمه الله وي لطائف المعارف كي كتاب ده وباز سلف ديسي ود الدين مشران چه سلويخ قال اغوي روجيني ولي سلويخ قال روجو مطلب داني چه روزاني روجو يعني نفلي روجي ديري نولي يورز بوزا يورز روجا يورز بوزا يورز روجا سلويخ قال دا غوي دا طريقه وا او سوك تي نو خبر تر دي چه اغا خزا و بچي تيم نو خبر چه دي روجه نوري خانو طريقه سوا دا زان سر چه وڑو بولا روٹه رويستا ناغا با دا زان سر رويستا و دا و بحر ويسم بحر بوخرما او غریبانان با کم شریک کم نو آگا با صدقه کڑا و روجه با کوروالا با دا گمانو چی دا بحر روٹه او خوڑا او دا بحر خلکو با دا گمانو چی دا با کور کی روٹه او خوڑا لیتا و دا بچه تاوی نه جو ما دا کردی دا و ما دا کردی علی ابن الحسن رضی اللہ عنه وی کل چی مرشو گوره دا یو سلوی چی دا عمل سن رخ کاره شید اللہ رخ کاره کی گره دا نیکان خفل عمل پتی خو اللہ رخ کاره کی حسن علی ابن الحسن رضی اللہ عنہ چی کل وفات شو نو پتا ولگی دا چی دا مدینی دا سل کورونو کفالت دکڑو دا بوی خرچ خوراک پا دا بانده سل کورونو خرچ خوراک پا دا بانده غریبانانو مدینه که کنده یتیمانان فقیران وروس تا پتاولگی دا چی دا دوی کفالت دا دوی خرچ خوراک دا با علی کهو علی ابن الحسن ما یلی علی ابن الحسن با کهو دا حسن زوی دا وروس تا پتاولگی دا زکر چی اگوی دا نگوخت چی زمان دا عمل دا رخ کارش دا نگوخت چی خلق زمان سیپتو که الله اکبر خو خلقو لا اوکو دا اللہ گوخت مؤمن دا نگواری سوک زمان صفتو که رب العالمین دا غدا صفت مشهور کی دا غدا ذکر دا اللہ دا خلقو بجب جاری کی اگر کاغی نگواری او سوکی چی غواری کاللہ والا ذکر جاریم کی خو پا دی چی وی شرمی ہر سوکی یادی پا خص صفت نا پا بد صفت منگ چا تا تکھتا عملو کو اغم تباو برباد کو با دی چی دا خلقو مخی بیان وو بیان زکا وصلفو کیو علم تیر شوئے دے یا پخانو علمو کیو علم تیر شوئے دے حمدون ابن احمد اغان چا تب اسو کوئی ما بالو کلام السلف انفعو من کلامنا وی دا سخ برد لکا علماء منگم یو علماء اغا سلفو مودین اغا مشاران خود آگوی پا دی خبرو که فائده دیر پراتا و خیر بکر دیر دی خلقی وسم ذکر کئی چی اگر پلانی سلفو که پلانی علم داویلی و داویلی دقشا خبری منگم کو خود آگوی خبری دیر فائده منی دیو دا خلقی دیر بینی را بینی و جسدا ادیر ناشنا جواب ورکو وی لئنهم تکلمو لعز الاسلام زکر چی آگوی خبر دیده پارا کولو چی دا اسلام عزت منش دا دیده پارا خبر کولو چی دا دوی دا نفس دیتا خلاصی ملوشی دا عذابونونا ورد الرحمن اگوی بخبر دا رحمن دا رازی کولو دا پارا کولا ونحنو نتکلمو لعز النفوس من کو خبر دیتا پارا کولو چی منگ عزت من شو من خبر دیتا پارا کولو طلب دنیا چی دنیا پیو گٹو ورد الخلق من کو خبر دیتا پارا کولو چی مخلوق رازی کولو کم زگی زمان خبری و کم زگی داوی خبری گو ریو شان دی نصیحات تا ورستانو اگم هم دیسی لکه سنگ چی دا ولنو خود اولنو اگه که برکت خیر فائده دیر پرته دا وجداری چی ویگوی دا اسلام دا عزت تا پار خبر کردی و ازان سر پروانو که منگ تا عزت ملاویگی نمیلاویگی خلق رازی کیگی نرازی کیگی فقیری دا ملنگی دا کمالداری دا که هر صدیقو چی اللہ رب العزت دا اسلام خور کی بدی خلقو کی او تمیم الداری رضی اللہ عنہ یو پیر تیچا تپوسو کو مجلس کیوی وی ما صلاتو کبی اللیل دشپیت سو رکات مونس کی دا کنن سباد یچانا تپوسو کو یو پورا تفصیل دا ترالی وی تا دشپیت سو مونس کیوی فغضب غضبا شدیدا انتہائی غصش اوی پا اللہ می دی قسمی
چې یو رکعت منځو کم کنه یو رکعت صرف د شپې په تور تیار کې چې هیڅوک رانه خبر نه سوا د الله نه دا ما تر دینه ډیره خوښه ده چې زه ټوله شپه ولاړ یم او بیا سحر له خلکو ته بیانم. هغه یو رکعت مې خوښ دی چې تور تیاره کې رب العالمین ته ولاړ یم او صرف نن هغه خبرې او بیا زه خبرې. دا د هغوی طریقه وه. او ځکه سبحان الله امام حسن بصری رحمه الله وایي د دین د مشران یادی د خپل وخت هغه نیکان یادی ځکه دې هم سلفو کې دی وایي کله به داسې وشو چې د یو نیک عمله سړي سره به میلمنو یا بعضو خلکو شپه وکړه امیل مدوس خلق کمو زکی چیز دا میل مستیا کول دا برایش انشاءاللہ دام دا مؤمن خویی دی. نو دا کسان با دا شپی اودشو سزای بولا ورکو چو بیدل تا اودشی اگر با اودشو وی دی با دا شپی ولالو اللہ تا او دعاگانی بے گوختی او جڑاگانی بے کولی سحر لچی با ملمانه را پاسی رو دا اگوی با دا مطلبو چرا کور والا غصر دا شپی تاجود دکی او به تی خبر شیو منو چا خود شپی دوم را جڑاگانی و دوم را پریادون اللہ تا کڑی دی چی تا پوسی مکو خود تا خوی نا خبر ہوئی لی تا خوی نا را پاس سولی دی پارا چیو گو را داد نیکان و بندگان و صفت تیو زکا الشیخ العلام ابن باز رحمه اللہ عبدالعزیز ابن باز چی دا عالمی عالمو دی والاقی پوری دی خاص نو دا غی و شاگر دا قصه کی دا غی بصیرت کی چاگر مو سپینگیر عالم نی آغوی منگ دا قسم کی شیخ بیانو کو بیا واپس رتلو نا وقت و شپا او منگ دیر تادی کی رتلو زی کسی سار منظرمت بیا دا غی دا رسول تریاز کی آخیر ونا شو دریوروی چی مال نور خوب رازی او لگا دا مبگی کو شپا دا تکی جی طول ورز دا درسون دا شیخ سر گرزی دو قسم کی ماس بخین درس مازی گر ما خام ماس خوتن او بیا لگا روٹے او بیا رامن دا وی آگوی چی سید او دا بشورت دا طول کسان وی ستڑی و پریوتو سرو دشو دا سوک چی لگ قسم ہے نی اگوی مال خوب نرا تو ستڑی و مدی رکسا چی سر دی ستڑی نو خوب ام بیاز نوارز نو بدی طلعی که اوڑی دم را اوڑی دم نو خیال میشو چی شیخ ابن باز رحمه اللہ پاسی دو سو کی خبرو نگلو خپل چی داگه کم سامان سر تا پرو تو راگی نو برا واغسته و دست چاردامیو که اللہ تا ولا دی بگر سار منزن با درسون کئی در طول ورز درسونم کڑی در سفرم کڑی او بیا غلی گون تکراگه واپس بریو تو سو رکات او کڑو نو چی کل سحر شو وی ما سو نوی یا منگ را پاسی دو گرد کی کینستو نو بگلار که دووی وی اللہ دی زمان پا حال رحمو کی گورا سڑے دوم رستڑے شی چی بیا تاجود علم نیشی پاسی دی دیونو جی زنیم پاسی دی لکھو سڑے دوم رستڑے شی چی تاجود علم بیا نیشی پاسی دی نو در طول دا مطلب شو چی خوی ما تا خو پتا ہو چی دی پاسی دی دا دا نیکان و خلق و طریقہ دی او بیا اللہ رخ کاری کی اللہ وزلی وزلی وزکا ام امام حسن بصیر رحم اللہ دا خبر کی وی باز نیکان با دخپل خزی سره یو زی و دو یو زی پا یو کٹ کی دب دا اللہ دا یری نطولش پا جلل دخپل ترب پیدا اوخ کنلون کڑا و خزبتی نو خبر خواه که خزبتی نخبری دا جزما دا خواهون جاڑی دا سی دا گوی عمالو خواه خواه که چو سر کم خزب رتا دا قدر دینا ندا خبر چی زما خواهون جاڑی و خپل بالخ پا اوخ کنلون کڑا دا سی نیکان خلقو ہوئی او زکا الربیع ابن خثیم رحمه اللہ مشہور علیم تیر شوئے لے دا غا دا خزین چاہ تا پوسکوئی دے ربیع عمل سنگو دا را تووی اگو تیوی اگیو تیوی وی دا غا طول عمل پتو او وی کله به د قرآن تلاوت تناسو په کور کې میلمه به اچانک راغی نو چې کومه کپړه به ورسره پرته وه یا سر د اچولو دپاره یا په اوږو د اچولو دپاره څه صادر به هغه صادر به زر په قرآن ورواچي او د هغه سره به خبرې شروع کړي چې دی خبر نه شي چې دی د قرآن تلاوت تناسو داسې عمل نیکان خلک پټی ښه که دې کې موږ ورننه وتو نو دا دومره ناشنا موضوع ده چې بیا دې
راوتیم نشوی مورا پالا آسانا خلند دا چی دا نیکان و بندگان و یو صفت دا چی دوی کسی اخلاصی نو دی عمل خالص دا اللہ دا پاری درم صفت دا نیکان و مومنان چی قرآن و حدیث که دا اگه ذکر دے اگه دا چی دوی دا طهارت او دا پاکوالی خیال ساتی اللہ قرآن کی خفل پیغمبر تاوی سورة المدثر کی وثیابک فطهر دا خفل کپڑی پاکی ساتا نو دا واضح دا چی طهارت پا دو قسم دا یو حسی دے بل معنوی دے حسی یعنی منگ محسوسو کم طهارت دے لکا کارا کپڑی سپا ساتا چاردام کول غسل کول تیموم کول دا طول طهارت تے پاکوالے دے منگے محسوسو یو طهارت معنوی دے زر سپا ساتر دا محسوسی گنخ ظاہر ہے دیزی کے مطلب علماء ہوئی ہوئی اللہ پیغمبر تو ہوئی چی تزان پاک ساتا عقیدہ دیم پاک ساتا او ظاہر ہے کم زان پاک ساتا نو دا مؤمن دا صفت تے چی دے بسی دے با پاک صفائی دا عقیدہ بم صفائی دا دا زر با صفائی نو دا دا بدن بم صفائی دا دا کپڑا بم صفائی دا دا مؤمن شانتی ابو مالک الاشعری رضی اللہ عنہ روایت تے بسی مسلم کے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی الطہور شطر الایمان اللہ اکبر طہارت نم ایمان دے نم یہ روایت کے رازی الودوء شطر الایمان او دس نم ایمان دے یہ حدیث کے رازی روایت کے اسباغ الودوء شطر الایمان خا او دس کول خا جوہر او دس کول دا پیغمبر پا طریقہ دا نم ایمان دے شریعت دا طہارت دین دے زمانگا اسلام دا سا دین دے دا طہارت یار کم مسلمان چے نور خو پریده چی دا پینزی پیری منز که و دیده پارا و دست که و یو سڑه پینزی پیری مخلا سینزی و پینزی ده و سمرا صفائی اگه نور طهارتون خو پریده چی ده بکی نفلی که یا مثال که غسل که دا جنابت تاو یا شریعت عامم ترغیب ور کرده چی زان سپا ساتا سمرا بدا سڑه صفائی دا دلیل لی بدی بانی چی شریعت زمانگ نغواری سا صفائی شریعت زمانگ نا صفائی گواری صفائی دا زر را نم گواری صفائی دا بدن را نم گواری صرف پزرم کار نکی زر با سپا ساتی دا شرک نا دا ریاکاری نا دا غمق کی خبرو جو اخلاص کرا ٹو درازی دا محبت دا غیر اللہ نا دیسی لکه سنگ محبت چی دا اللہ سر پکار دی دا گی نا بزر سپا ساتی مسلمان سر بغض و کینا بستا پزر کی نئی نفاق منافقت کا گھٹ منافقت تے کہ اڑو کے لئے دا بستا پزلے کی نہیں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اشنا خبر کھڑی دا او دا روایت ابن الجعد پقبل مسند کی راولے دے وی مروعت او دا سلیتوب او دا اچتو اخلاقو یو نخ دادا چی یو سلیخ پلی کپڑی سپاسا چی او خکارا خسلی توب او چت خویم تا کدیجتا دا کپڑی سپا ساتی او بے بے داوی او زما دا دیر خواخ دا چی او سڑے دینداری او صفا سترہ گرسی او کل بے داوی او زما دا دیر خواخی چی دا دیندار خلق سپینی کپڑی استوالی خصوصا وی دا قرآنی چی پسینے کی پروتی او دا پیغمبر دا حدیثون دا علمی چی پسینے کی پروتی او چی دا سپینی کپڑی استوالی دا جگہ چی زڑے سپا دے نو دا سپین کپڑا سر مزک ہے بل دا چی سپین کپڑا باندی معمولی دا گولے گی سڑے بیا سپا کے او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی وئی وَلَا يُحَافِظُ عَلَى الْوُضُوءِ إِلَّا مُؤْمِن امام احمد دا روایت راولے وئی دا او دس خیال کو مؤمن ساتی مؤمن سکی دا او دس خیال ساتی او دس کسی دی تحارت تے صفائی دکھا او زکا حدیث کی دار ازی سبحان اللہ دی حدیث تغوک کی دیکھا چرے طہارت سمرلوی فضیلت دا حدیث امام نسائی امام ابن ماجہ امام احمد روڑے امام مالکم پو موطع کی روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی
اذا توضا العبد المؤمن كلج ومؤمن بنده ودس شردام كي فتمضمض خليته وبور واچو اول بخليته وبور واچ خرجت الخطايا من فيه ندخليتي سمر غنون دياغتي وريجي فاذا استنثر خرجت الخطايا من انفه كلج فوز سنكن غنون دي طول وريجي فإذا غسل وجهه خرجت الخطايا من وجهه كلاچ دي مخ وينزن ود مخ سرج سمر غنون تعلق ساتي طول وريجي حتى تخرج من تحت أشفار عينيه ترديچ ددي سترغو دبان لاندي چكم غنون لغت وريجي د غوتونو غنون روسي فإذا غسل يديه خرجت الخطايا من يديه كلاش لا سن وينجي لا سن نطول غنون وريجي حتى تخرج من تحت اظفار يديه ترديج دي نكون نلاندم غنون روزي وريجي فاذا مسح براسه خرجت الخطايا من راسه كلاش بشر باندي مسحو كي سر سر جي سمر غنون تعلق ساتي طول وريجي حتى تخرج من اذنيه ترديج دي غنون نيم غنون روزي وريجي فإذا غسل رجليه كلج خفي وينزي خرجت الخطايا من رجليه غناونة چد خفوسر كم تعلق ساتي اغا طول وريج حتى تخرج من تحت أظفار رجليه تردي چه ددي نكونو دخفو دا كم نكونة چه دي دا گوتو دا ددي لان دي كم غناونة دي اغا مروسي نو دا خدا سره دا غناونة سپاشو سپاتيشو تا تهارت تا فضیلت تا تهارت نو بیا گورا او چی دے پاک شو نو پا دینو رو تا بیا سمیلا ویگی وی ثم کان مشیوهو الی المسجد و صلاتوهو نافلتن لا بیا دے چی دے جماعت تزی اول تا دا منزون کئی نو دقا باو تا بیا زیادی سواب ملا ویگی زکر چی قصر دا ختم بکم جکی شو اگو دا سر شو سوچ کوئی چی دا شریعت سمر ترغیب ورکڑے دا دمر اجر چا اللہ خود دا خودی دا پر خود دا تاتاوی چی راش ہے مؤمن تحارت حاصل کئی تا سپائی او دا سردہ منگولی کہ مقصد پا کم دا کرے چی منگ سیو منگ سپا ستریو او اللہ قرآن کیوئی سورت البقر کی ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین اللہ دا تو بو اسنن کو سر دیر محبت کی او چیزان سپا ساتی اللہ دا بو سر دیر محبت کی بلکہ اللہ دا آغا خلقو سپت کردے دے کمچے مسجد قبا کی اسیدو او دا صفائی بے دیر خیال ساتو اللہ دا آغا مؤمنانو صفت قرآن کیو کو پوش چی اللہ پا دے صفت دیر مہین دے پا دے تحارت باندے نو زکر خود دا بو صفتو کو اللہ وی فیہ رجال یحبون ان یتطہرو اللہ وی پا دی مسجد قبا کی دیسی سڑی اسی گی دیسی سڑی اور ترازی چی اگوی زان صفا ساتی او چی اللہ پا قرآن کی صفت کی دا معمولی خرکی دا خلکم معمولی ندی خدا کمکار چی کئی دا معمولی ندی پتاو لگی دا دینا چی اللہ صفت پا قرآن کی نو دا صفائی با خیال ساتی زبرتیو حدیث بلوئے ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا حدیث پا ترغیب او ترہیب کتاب کشتی دا منذری سے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا حدیث تا وکی دی دیر دا خوشحالی حدیث تی ایوما رجل قام الى وضوئه یرید صلاة هر سڑے چی کل دا منزه اراده لری او پاسی او دست چاردام کئی لسون اوینزل اولا کی خلق لسون اینجی کر نزلت کل خطیعت من کفیه مع اول قطره دی حدیث کیا قبل میں لگ زیادت تی اولا نیس ساس کے چی وساسی او رو بیگی دی سر گناون وریجی کل چی بید خلیتو بواچی پوزیتو بواچی سونی کی نزلت خطیعتو من لسانه و شفتیه
اغه گناونه چې د شوندو د جبې سره تعلق ساتي د اولنی قطری سره اغه گناونه وریږي. بیا چې کله د مخ وینځي نزلت كل خطيئه مع سمعه وبصره مع اول قطره. اولنی قطری سره د غوږ او د سترګونه گناونه وریږي. بیا لاسونه وینځي سنګلو پورې خپې وینځي کعبینو پورې. الله اكبر وزديت ابو كده سليم من كل ذنب كهيئته يوم ولدته امه اخر كي داسي سباشي لك بكم ورج د مور د فيتن راوت. قال پیغمبر صلى الله عليه وسلم مخي وي فاذا قام الى الصلاه دين بعد لا منزله رفع الله درجته اغه منزله سر الله درجه وچتکړه او ككيناستو نهم ده گناون نصفا که ناستو زکی ورایت که وسردی سر ازی منزی وم نکو چاردامی وکو منزی ونو یعنی منزه تیم ندیلا نفلی منز نکی یا انتظار ده منزه کی و این قعدا قعدا مغفورا له او کده کینی نو پا دیسی حال که ناستا چل لولا گناون بخلی جی دلیل لی بس بانجی چی طہارتو چھتا عمل تھی دلیل لے پا دی باندی چی شریعت تا توی زن پاک ساتھ تا دوم راجر پیسے نہیں دے خود فائدی اللہ در نرازی کی گی گناون دی بخلے کی گی درجی دی اچھتی گی نو نخل کو بمنز کی بیم خیستا و درنک کاری طہارت داد انسانانو مخواختے داد ملائکو مخواختے اولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ جیتا سکی وہ سڑے اوگا اخری یا پیاز اخری یا دا دی پشان بل بدبویا بدبودار بوٹ اخری نو ندی رازی جماعت تا ولی ملائک تی تنگی مانا دا چه ملائک هم طہارت خواهی انسانانی مخواهی الا دا که اس دیسی انسان دیزان لپیدا کرده جاگا مستا پشایدی یو سڑے گندے گرزی بل بل سیبتونه کئی نو خوی دوار یو شایدم دیو بل سیبتونه با کئی دازی و نور عموما انسانان کم سڑے خوخی چی سپائی خز آقا خاون خوخی چی آقا سپا سوترے نو خاون آقا خز خوخی چی آقا سپا سوترے نو دقشان بچی دقشان رور دقشان نور خپلوان نو دقشان ملگری دقشان معاشرہ. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وصحیح مسلم کی حدیث تھے الا ادلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات اي زتا ستا يوديس عمل ونخيم چي باغي سر الله گناون ريجي او درجي اور سر بي اوچتي صحابه کرام ولن يا رسول الله منتو خي و اسباغ الوضوء على المكاره وسخت حالاتك خا او دس كور سخت حالات سمت جمي کي او بكمي احتیاطو کی دا ٹولی خبری بگی دن نرائی یو سڑی تا تکلیف تے بی ام طہارت حاصلی رب العالمین بولا گناہون ریجے و درجے والا اچھتے دا خبر یاد ہے کچھ مطلب زمان دا ندے ہرگز چھ صرف دا دس خیال ساتا ہے دا خبر ما ٹول روانا کڑی دا طہارت تا پارا دا یعنی دا شریعت چی دمر ترغیب ورکڑے دے دمر زوری ورکڑے دے خودی دا پارے ورکڑے تا زان سپا ساتے زان سپا ساتے لو کہ صرف دا رازی چی تاو دس کوا سب کی رازی کپڑی سپا ساتا پیزار سپا ساتا نور بدن سپا ساتا ویخت سپا ساتا دا یونیم بوینی دا دی جامون ککر جوڑ شوی دے خلو دلاسا خلو بکی نخیم کری کنی بگیری سی او دا ویخت گڑ وڈاو او دا دا خلو بین بطی روانیو کلنا کر دا بحثوی او جیوی منگ دا دا تکبر خبر یعنی شریعت تا تکبر خبری خی لگا کچر تا تدیسی ہوئے چیرا سڑے زان سپاس آتی دا بازو کسان نبین زی توبہ اللہ دمرا کبر پکی دے دمرا کبر جندہ ہوئی دا خلکو نا بین زینو چی بین تیزی نا سوتا ہوئی خوشبوتا ہوئی وہ بین تیزی کا نا
بعض کسان داسې موږ لیدلي سړیو سره ملاقات وکړي نو چې غاړه ورسره میلاوي سا به دې بند ساتلی که چې یار په داسې حالاتو کې دی چې ته سا نشي اخېستې نو سړی سوچ وکړي چې دا خدای ما سره ومن دورې میلاو شي د ښځه به څه کوي د ده بچي به څه کوي د ده مور پلار د خویندې وروڼه نو ده ته که ویلی نه شي خو زړه کې خوشتي که نه چې دا سړی د ده نه څخا بینځي نه به راځي په زړه کې ته که چاته ونه وې ستا خوا سره خواله کس راغی تا سره میلاو شي ته ورته ویلی نه شي چې تاله بینځي ولې زړه کې دې نه ده په دې دا سړی ښه ښکاره شو که بد ښکاره شو کنه او زه به درته یو حدیث ویم کېدی چې تاسو اول پرې اورئ ډېر ناشنا روایت ته امام ابو داود امام نسائی امام احمد راوړی دی ما ته ښکاري غالباً د جابر رضی الله عنه روایت هغه وایي اتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم زائرا في منزلنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم یو پیر زمون کور ته راغلی کور ته راغلی و یعنی زائرا تپوس له راغوښتی شوی و هلته یو سړی ناست و نور میلمانه هم ناست و دې حدیث ته غوږ کې دی ښه فرأى رجلا شعيثا قد تفرق شعره یو سړی پکې ناست دی داسې شیګړ بیګړ چې ورته مونږ وایو دا ویښتې ټول ګډوډ دي داسې ولاړ دي خاوره پکې هم پرته ده دوړوالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اما کان یجد هذا ما یسکن به شعره د ده سره دومره څه نه و چې به دې ویښتو یې لګولی وی دا ویښتې برابر کړی دومره څه نه اوس که مونږ یې وایو جواب کې راته خلک وایي ته د غریبانو د حالاتو نه څه خبره د صابون چکی وي د اسمان سره خبرې کوي اوبه د اوبو میلاویده ګران شوي دي اوس په دې طهارت باندې زموږ نه خرچه هم نه ځي که نه ته چې یو چکی د صابون راوړي څومره پیلامبي څومره وخت پورې هغه پرته یو چکی اوبه دومره ډېرې وي ته پوسې مه کوه اوس په دې کې سړی وایي دا وایي د غریبانانو حالات نه څخه بعض وایي وی دا خبری آگا سو کئی چی زلی روغی زلی روغی سبت لب دی پتہ نہیں چی زلی روغی ستا ہو زلی کو الحمدللہ دا ٹوڑ روغ دی او دا خبر سید دا خبری آگا سو کئی چی زلی روغی زلی چی روغی مزاجی برابری دیکھا صحیح خبرہ کئی او صحیح خبرہ دا چی گندگی تا با گندگی وی پاکوالی تا پاکوالی وی وزده ده پیغمبر خبر ده وی ده سر دوم رسنشتی جیده ده ویخت برابر کی تیل پی ولگوا بلس پی ولگوا وین زی چرت منگز بکی ووا ورأى رجلا آخر وعليه ثياب وسخا ده بل کس بکی ناسو وی دیری گنده کپڑی اچوه فبد حال فقال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اما کان هذا یجد ما ان یغسل به ثوبه دته دور وبم نه ملاوی چې کپڑی دی وینځي دا د محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم خبره زمانه ده خسته کپڑی اچو دا خسته دا مطلب نه لري ته موږ دنه چې نوی جوړی اچو ها خسته څه مطلب صفا سترا خمزیداری خوشبوی استعمال و خ اسری کرو کپڑو کی گر زدہ نعمتون دا اللہ دی حدیث کی رازی چی او دا حدیث عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت کردے پس سنن دا امام ترمیزی کی دے ان اللہ یحب ان یرا اثر نعمته علی عبده دا اللہ دا خوخ دا چی دا خپل نعمت اثر پا دے بندوی و چی نعمتون دا قالیل لاندی ور پٹائی او دا کٹ لاندی اگدی او یای با بینکونو ورن نباسی او یای با خاورو که ورن نباسی دا قزمک و ٹوٹی پیالی تا بدل تا سڑے وینی پلشتکی پیزار که با گرزی پوندی با چودلی با بد حل دو کپڑی با دومر نریشی ویجی رسینی اگو اختب بکی راوی چی ایرا سڑے غریب سڑے دی تا بداوی چی رکا چا تا ملگرو سر مشورو که دل سا چاندر آجم اگو نا با تا خبر شوی نیم کیلے دده دی نیم کیلے دده دی و دیسی مال میں سکے
چې تا دیسی جون تیر کو چې خلق کرد مخامق سنوی خلق دا بسی خبر کئی تا دی حالاتو تو گورا تا دی لغتو ما یو پیر دا قصه ذکر کرده بو کسو دلتا یو کسو دیر سیپتی که دو وی دا دیر مال داره پختنو خلقو پا مجلسونو که بار بار وی ما وری دلیو یه رپلانه وی کروڑ پیتی ده بیا یو وقت که زلالم سامان می آغستو کورلا یو بل کلیوال را سرم و ملگره و نو آل تا یو کس دیگیا دی وقت دا سی دینا والاڑا دا یاگا کنٹینر چی آگا والاڑا سامانون تی خلق کوزی نو ما تا کس وی یاگا پلانی تا پیجنی یارا مای وری دلی می دو خوچه تلی دلی می نوی دا دی اگر لگیا و سامانی کوزورا کوزو با بد حالو دا چاو دلی پوندی نولی کتا تو برا دا کروڑ پتی اللہ دا غواری او دا خوخی چی اگا پتا بند اگا خفل نعمت وینی دا تکبر ندی تالا اللہ مال در کرد اللہ غواری جی تخ جامع واچے اللہ غواری جی تخ پیزار واچے اللہ غواری جی تخ مزیدار ٹوپی پسر کی اللہ غواری جی تخ خوشبو لگے ہاں نشتی دا جدا مسئلہ دا خوچی رسد اللہ طاقت تر کرد اگا کوا پدی سڑے خیستخ کیر اداو طبیعت دا انسانان ہو جا واللہ کم سڑے چیوینی دا سی دیر سپا ستری کنا دا سڑی دا ستر کی پیگی خیشی ہو سڑے وی چیزو سر بار بار ملاوی خون ورکیز دا غصر دا خبر ایتر خواد اچھا زیل چی ورشی یعنی دیو بل خوال خو منگ پول زورا زو نو دیو نیم کس زیتا با ورشی کمری دا تب پزلک پا ٹیم دا ہوئی چی دا می اولا نی پیر دے او دا می آخر نی دے بیا نراز یعنی بازو کسانو خوال جی ورشی او پا تلائی کین اسی چرا پاسی دی دا تلائی دا مخبر سر روچتی مسافری دا جی مسافری دنو پا بد حل گرزا مسافری دنو اصحابی نو نزی دا نزی ولی پا دی مسافری کی تر انسانا سر ملاقاتو نا نکے ولی پا دی مسافری کی ستا دا چا سر رقم خادی ندا ولی پا دی مسافری کی تر نکو خیلی چی تر خلقو پا نظر کی خیستخ کیا دا بس ری پا کور کی وی زن سپا ساتے دا رتو ہم دا چی مسافری کی بد حالی دا حالتم بد حالی تکہ چی دا خوی نبدلی او سوک چی بس پایی سر آدت شوی زمان دا خبری لگی که سختی نو معافی راتا کوئی او کسوک دا سپایی سر آدت شوی ناغا پا مسافری کم سپا سوتری اغا پا کور کم سپا سوتری کنا خبرمی غلط ہوگا دا یونیم انسان کمری تا بورشی مسافر بی تبا حیران شی چی دا چی دا کم کمر سپا کلی کم سسٹم دا برابر کلی تبا تا حیران شی لکت دا یار بس وی چی دا می دیسی سپا کلی نیوی بیا میزل نی برابر دے موس مسافر تا خود دے دا صفائی سرا عدد تے ورطا پتر چی پا دی سڑے خیستر کار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارک رجی دیتا گوکی لگو را دا اگر خوشبو دے رکھو خوا او دا بدبو با انتہائی بدے شوا عائشہ رضی اللہ عنہ وی پا سنن دا امام ابو داود کی دا روایت وی یو کس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لچوغا راو لچوغا چی آگا دا مالوچو نا جوڑا شئیو او مالوچ با کیمو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا چوغا واچو دے مالوچو سر بیا پسلی باندی خوالا راشی خوالا نو چی خوالا پیرالا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی دا مالوچو بین ہو لگی دوزو کی چلتا اگل امدشو نو روای کس سودا سی گزار کرو بیا رانکی بیای رانکی ولی تکی دا مالوچو آگا بین پی ہو لگی دو چی دا پا ما باندی بین ولی گی دو خوچی ما سر ملوی گی باقا مم دا بین لگی گی دا سی صفا سو ترس انسانو زمانگ مور پلار دی باقا قربان ملگری چی و بسی کل مدینه کی گرزی دو چی شو نو پا دی بے معلومو چی با کم الار با خوشبو دی رو با دی طرف تلائی انتہائی مینو پا خوشبو باندی انتہائی ذکر امام نسائی چی کم روایت روڑے بھائی گدا دی و استاسو پا دی دنیا کی گورے زمان دا خوشبو دی رو خواہ دا دی سر بے سم طبیعت لگی دو عائشہ رضی اللہ عنہ والا پا سر کی لگا پا سر کی چی کل بے سر منگز کو نا منز کی چی الار وطر پا دی کے بہت خوشبو لگا والا او بیاد آگا دا ملگرو دا قطری قوا پائی کی مشہور
بس پکې ډیر مشهور شي لکه عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما وی په لاسونو به خوشبو لګول چې کور نه بوت ولا شي په لاسونو وی زه د خلکو سره ملاویږم شاګردانو سره ملاویږم نه چې زما د لاسونو نه خوشبو شي دا مزه کوي او امام ابن القيم رحمه الله دا یو خبره کړې ده وی دا خوشبو نه ده خوشبو وی دا د روح غذا ده د روح ورسره خوشحالیږي دی ناشنا خبره کړې ده لکه اوس ته په غم کې غم کې او په تا باندې خوشبو ولګېده کېدای شي ته اوس تجربه کړې مې لږ د سړي د دې غم نه دا پام بدل شي دا خوشبو دې سړي ته خوند ورکوي دا نفس ته د روح ته مزه لري که نه مزه ته لري که نه لري لري چې او چې هغه بل طرف ته د هغې نه مزه لري اکه خوشحاله طبیعت به درته خراب کړي چې داسې جاخه ده اوس یې د الله مونږ خلاص کړي سبحان الله سړی به ښایسته مخکاري په دې خوشبو سره او ځکه په صحیح بخاري کې دا روایت ته انس بن مالک رضی الله عنه وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د خوشبو هدیه چرته نه واپس کوله کان لا يرد الطيب چې چا به ولم په هدیه کې خوشبو ورکړه کنه نو دا به چرته نه واپس کوله دا خوشبو انتهایی خوښه وه سمه خوښه نو خوشبو استعمالوي کپڑے صفا ساتي پیزار صفا ساتي او یو سړی مزدوری کوي د مزدوری په دوران کې دی هغه ټیم کې ته مجبورې معذور مې خو عام اوقاتو کې تلسې چلدي د صفایي خیال ساتل دا د نیکانو بندګانو څه دی صفت دی او دا د تصوف دا خبرې چې دي تصوف والا حضرات کې چې دا جزیره و بد حل ګرځېده اصل کې زه به دا خبره ذکر کړم موږ د عجزۍ په تعریف نه یو پوه عجزۍ څه ته وي تاسو پوه شتي څه چې د سره دي په هغې صبر لکه یو سړی دی یو کمیس دی ورسره هغه سوری دی او دې ښه خوشحاله ګرځي په دقې کمیس کې چې سوری دی دې ته څه وایي عجزۍ که ستروغ جامعی شتی خو قینچی دی رواقست و سوری دی بکیو که چه ولی دی دی دا جزی وی دا لیوانه دی پا زور اجزی گره دیسی نکی تو زان لکه وشی و سڑه دی زانی پا بد حل کرده دی چه خلقی وی چی دا سده دا جزی دی نا اجزی یعنی سچی دا سر دی پا دی بندی شکر او صبر که اگر لگ دی او که اگر دیر دی دا جزی وی نو الله جون په حال باندې رحم وکړي نن دو صفات بیان شو کم کم اخلاص او طهارت تیر شي جمعه کم بیان شو په غیب باندې ایمان نو درې شو ان شاء الله باقی او پر روان درسونه کې بیانو رب العالمین دې دا اوچت صفات په منکرا وری الله سبحانه وتعالى دې زمونږه ظاهر او باطن پاک او الله سبحانه وتعالى دې بنکې اخلاص پیدا کړي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين